کونډو او یتیمانو ته او دې ولس ته مسؤول یو. په ورځ د محشر به پوښتنه راڅخه کوي. د ځانګړو ځواکونو فراغت غونډه کې د ملا یعقوب تازه وینا وایي هیڅ بهرنی یرغلګر او داخلي بغاوتګر ته باید د سر پورته کولو وخت ورنه کړی شي. نور حالې له خپلې خولې واورئ او چینل سبسکرایب کړئ. ټولو محترمو حاضرینو او نو فارغ شوو مجاهدینو او ځانګړو ځواکونو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. تعالی دې په آینده کې تاسو د اسلام د مبارک دین او د افغانستان د دې پاکي او مسلمانې خاورې خادمان جوړ کړي. نن و دې هیواد دې ټولنې دې ولس او دې وطن ته وړاندې کړي دي. الله تعالی دې ټول خدمتونه قبول کړي او الله تعالی دې په آینده کې توفیق ورکړي چې دغه بنیاد چې اوس یې کښېښوي دې ته وده ورکړي او دغسې په زرګونو او په لکونو ځوانان نور هم چمتو کړي. الحمدلله چې دا ډېر د خوشحالۍ ځای دی، د افتخار ځای دی چې نن موږ او تاسې په داسې یو ویاړلي مجلس کې سره را یو ځای سوي یو چې دلته موږ د اسلام د مبارک دین د خدمت او د دې پاک او سپېڅلي وطن د خدمت دپاره ځوانان روزلي دي او فارغېږي. دا ډېر یو لوی افتخار دی. الله تعالی دې دا دوامداره ولري او الله تعالی دې داسې ورځې ډېرې په موږ او تاسو باندې وویني. محترمو، ستاسو دغه تکلیفونه چې تاسو کښلي دي او تر دې پړاو مو ځانونه را رسولي دي، دا د یو عظیم او لوی مقصد دپاره دي. هغه مقصد دا دی چې تاسو خپل سرونه پر لاسونو او پر ورغو باندې اخیستي دي او د اسلام او وطن هر هغه دشمن چې یا و اسلام ته تاوان رسوي او ضربه ورکوي او یا موږ ستاسې د وطن په مخالفت کې او یا د وطن په خلاف یو څه کوي، د هغوی مقابله به کوي او دا مقابله به موږ او تاسې دوامداره کوو، تر هغو به کوو تر څو چې ژوندي یو. هیڅکله به ستړي کېږو نه، هیڅکله به مایوسه کېږو نه، هیڅکله به په تکلیف کېږو نه، نه باید لوږه را باندې وغمیږي، نه باید تنده را باندې وغمیږي، نه باید ستړیا را باندې وغمیږي او نه باید بېخوبۍ او بدخوابۍ را باندې وغمیږي، نه باید زخم او شهادت تکلیف راکړي. ځکه زموږ او ستاسې مقصد همدا دی چې دا پاکه خاوره او دا پاک وطن چې موږ تاسې د ازادۍ دپاره او په دې وطن کې د اسلامي او شرعي نظام د نفاذ دپاره په زرګونو شهیدان ورکړي دي. میندې بورې سوي دي، کوچنیان یتیمان سوي دي، ناویانې کونډیانې سوي دي او د دغو قربانیو په نتیجه کې د الله جل جلاله په خاص فضل او خاص نصرت سره موږ او تاسې د کامیابۍ پړاو ته رسېدلي. که چیرې اوس دا نظام خدای نکرده زموږ او ستاسې د غفلت څخه، زموږ او ستاسې د سستي او زموږ او ستاسې د ناغېړۍ څخه یا د نه متوجه کېدو په وجه باندې کمزوري کېږي، ضعیفه کېږي یا خدای نکرده د لاسه څخه وځي، موږ او تاسې به بیا هغو ټولو شهیدانو او خپلو شهیدانو مشرانو ته، کونډو او یتیمانو ته او دې ولس ته مسؤول یو. په ورځ د محشر به پوښتنه راڅخه کوي چې هغه نظام چې موږ په دغسې قربانیو او تکلیفونو باندې تر ثمر او نتیجې پورې راورساوه، تاسو بیا په څنګه اسانه طریقه دا د لاسه ورکړئ. هم به په سرحداتو کې، هم به په داخل د افغانستان کې
شپه او ورځ پر ځان یې وکوو او د دې وطن حفاظت به کوو او د دې نظام حفاظت به کوو. د هیچ چا په تبلیغاتو، د هیچ چا په بېځایه او پچو خبرو باندې به نه خطا کیږو او خپل هدف ته به متوجه اوسیږو. ولس ته مبارکي ورکوو چې دا تاداب او دا بنیاد چې نن ایښول سوی دی او دا ځوانان فارغه سوي دي، انشاءالله دې ته به موږ ادامه ورکوو، وده به ورکوو او دغسې په زرګونو ځوانان به نور فارغه کوو او ستاسو و خدمت ته به ډالۍ کوو. دا ځوانان چې نن روزل سوي دي دا به نه پر تاسې باندې چاپه وهي، نه به تاسې وژني، نه به تاسې زخمیانوي، نه به تاسې زندانونو ته کشوي او نه به ستاسو سره دښمني کوي. دا ځوانان به ستاسو د سر ساتنه کوي، دا ځوانان به ستاسو د عزت ساتنه کوي، دا ځوانان به ستاسو د مالونو ساتنه کوي، دا ځوانان به ستاسو د اولادونو ساتنه کوي، دا ځوانان به د افغانستان د پاک حریم څخه ساتنه کوي او هیڅ کله به هم هیڅ یو دشمن او یرغلګر او امنیت خرابونکي او فتنه اچونکي ته اجازه ورنکړي چې ستاسو دغه راغلې خوشحالي، تاسو ته راغلې خوشحالي او دا سوکالي، سوله او امنیت درڅخه واخلي. تر څو چې دا ځوانان ژوندي وي انشاءالله ستاسو په خدمت کې به وي او ستاسو د خدمت دپاره یې دا دي خپل ځانونه وړاندې کړي دي. الله تعالی دې موږ ته هم توفیق راکړي چې ستاسو خدمت وکړو او تاسو ته دې هم الله تعالی توفیق درکړي چې شکر ادا کړي او د دې پاک او سپېڅلي اردو سره او د دې ستاسو د دې اسلامي او ملي اردو سره تاسو وژه په وژه ودرېږئ او خپله مکمله همکاري ورسره شریکه کړي. انشاءالله په ګډه به بیا توانیږو چې دې هېواد ته لکه څنګه چې مو مخکې نجات ورکړی دی آینده به هم د ټولو ناخوالو څخه نجات ورکوو، هم به په سیاسي برخه کې پرمختګ کوو تر شا به دا فوز ولاړ وي، هم به په برخه کې پرمختګ کوو تر شا به دا فوز ولاړ وي، هم به په نظامي برخه کې پرمختګ کوو او دې پرمختګ ته به دوام ورکوو تر هغو چې ژوندي یو، تر هغو چې په وس او توان کې مو وي. نو انشاءالله دا وعده ده او دا وعده ګوري تاسو ته وایم که زه دا وعده کوم کې بل مسؤل کوي، کې بل مسؤل کوي، کې محترم امیر المؤمنین حفظه الله کوي، که اولس ته دا وعده ورکوي، که و حکومت ته ورکوي، که ټولې دنیا ته اعلانوي، دغه ستاسو په مټ باندې تاسو باید زموږ مټ قوي کړئ او هغه وعدې چې موږ یې کوو هغه تاسو په تحقق ورسوي او پوره کړئ. الله تعالی دې ستاسو ټولو څخه راضي سي، الله تعالی دې ستاسو ستړیاوې او تکلیفونه قبول کړي، الله تعالی دې موږ ته توفیق راکړي چې ستاسو په روزنه کې لا ډېره هڅه وکړو، لا ډېره ستړیا وکړو تر څو هم مو اسلام ته خدمت کړی وي، هم مو وطن ته خدمت کړی وي او هم په هغه داعیه کې کامیابه سوي یو او هم په هغه دعوه کې کامیابه سوي یو کومه چې مو کړې ده. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب